تشویش تاسو ته وړاندې کوم اسلام آباد ته مارګنې لمن کې پروته د برېښنا او ښکلا ښاره د هر چا د زړه ارمان دی رسېدل ستا تر اختیاره دا زما د کور په خوا کې شاړه ځمکه کې آباده څو خبرې درته کومه ای ښایسته اسلام آباده ستا سړکونه محلونه که ماڼۍ کې چمنونه دا هر ځای بهار بهار او دا ګېډې ګېډې ګلونه فوارې په هر یو چوک کې د کوثر غوندې حوضونه دا چې ته پرې ډېر مغرور یې دا لوړ لوړ عمارتونه دا شاکار د هغه چا دی چې په خپل بې کوره دا د بل د خولو رود دی ستا فضا د پې سمسوره استوګن چې د خوشحال دي د هر فکر نه ازاده د دې لوړو غرونو ویښ کې خاریه چې ستا آباده دا چې پټ دلته کې اوسي د دنیا د شوره لرې دا چې ځان ته لرې ناست دي تا ته پته ده دا ولې قاتلان د چا د ژوند دي د هغو نه دي پټ شوي دا د غلو د یوه ډله چې غلا وکړي نو شغلي ته ښایسته د ګلو خار یې خو دوکه دا ستا ښکلا ده د دې څوکې نه ور اخوا د لیلا وطن ځلا ده که لږ حج شه اخوا ګوره هلته ژوند څه بل شان ژوند دی د ټولنې لوړ کلتور دی یو سرور دی او یو خوند دی په ظاهره که ته ښکارې چې د حسن معموره یې خو ماته د اسلام آباده د ژوندیو مقبره یې د تضادو ښار وران شه ستا ښکلا او رونقونه خدای دې وکړي چې ګیره شي ستا بینکونه دولتونه که هر څوک د جنتي دی هره برخه ګلورینه خو ستا په هر ګام کې ځلیږي د غریب مجبوره وینه دا ستا غیږ کې د غریب واړه بچي د لوږې ژاړي او دا زما د قام بچي دي خیراتونه تا پې غواړي